نن پټوله نړۍ کې د مزدورانو ورځ مازل کیږي، خو په سواد کې دیهاړي دار مزدور نن هم په مزدوري پسې سرګردانه ګرځي. په سوګونو مزدوران د معاشي بحران ښکار دي. نور تفصیل به ګورو د عدنان باچا په دې ریپورت کې. د سواد سرخار منګوري په مختلفو چوکونو کې په سوونو مزدوران په دې انتظار ناست دي چې څوک راشي او دوی له سکار ورکي، خو کار د نشت برابر دی. دا مزدوران په هفته کې یوه ورځ دیاړي وکي او بیا د بلې هفتې پورې بیروزګاره ناست وي. دوی وایي چې زر یا 800 روپۍ دیاړي ملاویږي، نه پکې د خوراک سامان پوره کیږي او نه کرایانه، ولې بلونه هم په قرضو ادا کوي. مزدوران نشته، روزګار نشته، په خپله ګلګار یم. زما درېمه میاشته زه پخپله بې روزګاره یم. زما بچي واړه دي، زما د روزګار کاروبار څوک نشته. موږ پکې د بجلی بلونه دي، موږ پکې د کور خرچې دي، موږ پکې د جوړ ناجوړه دي. ټبر مې بیماره ده، کور کې کټ کې پرته ده. لکه مطلب دی کې د هغې موږ ته د علت پیسې نشته، نو موږ د کم جانې دار وړو مجوري. سهار روزه په یو ورځ بجې موږ د دې نه واپس بازار نه کور ته ځو. زما سره زما د والد صاحب اکثر جنګ وي، تو کار نه کې آیا نو تو به کار په څه وکړم؟ دلته چې دوه راچم دلته زما دا حالي که یو کس راچي نو چل کسان تي چاپېره شي. نن په ټوله نړۍ کې د مزدورانو ورځ مانځل کیږي او افسران په چوټۍ دي، خو دا مزدوران نه خبر دي چې چوټي ده سده او نه چوټي کولای شي، ځکه خپل بچوله د دوه وخته روټۍ په چکر کې دي. تیر حکومت د مزدورانو د فلاح او بهبود لپاره لوی وعدې کړې وې، خو تر اوسه پوره نه شوې. دا غریبه طبقه چې کومه ده، دا د سیر وړو د ګټلو لپاره نن په دې چوکونو کې ناستې او د دې ورځې نه نه د دې د افادیت نه خبر دي، نه د دې نه چا خبر کړی دي. په غټو غټو حالونو کې په دې ورځ په مناسبت باندې صرف دغه میډیا پورې او د اخبارات حد پورې خبرې پوشي. دا نن یویشتمه صدۍ ده. زما مزدور طبقه چې کومه ده، هغه بې یارو مددګار ده. نو موږ روزانه چوټي ده، نو موږ څه وکړو؟ راځو په دغه دړو باندې ناست یو. نه لس بجې دکانونو والا کولاو شي، موږ په جاروګو وهي، موږ په لوړو وهي، موږ په لتو وهي. زموږ خپل د ناستې زیاد زموږ نشته دی. موږ ډېر په عذاب شو، ډېر کمزور خلک یو. حکومت ته دا مهرباني دی وکړي د دې مزدور کاو سره خپل یو ریلیف راواسي. د سواد په مختلفو سیمو کې په دیاړۍ کارکوونکي په سوونو مزدوران د کار نه ملاوېدو له وجې د معاشي بحران ښکار دي او ژوند ډېر په مشکله سره تېروي. نن په ټوله نړۍ کې د مزدورانو عالمي ورځ مانځل کیږي، خو د سواد دا دیاړیدار مزدور نن هم د یو ټیم روټۍ د پاره سرګردانه ګرځي. کیمرامین شاکر الله سره عدنان باچا، خیبر نیوز، سواد.